الله الرحمن الرحیم زموږ سره مایکروسافټ ورډ سٹارټ دی هغې کې راشئ سٹارټ او سٹارټ کې WINWORD بین ورډ د هغې نه بعد بیا پریس انټر نو مایکروسافټ ورډ وینډو چې کوم دی تاسو ته په سکرین باندې راغله په هغې کې پرون مونږه فرنٹ پریویو لیکچر کاوه لګې یو پکې چې فرنٹ پریویو مطلب دا دی چې تاسو کمپیوټر کې لیکل وکړئ او بیا د فرنډ نه مخکې خپل لیکل چیک کوئ چې په پیپر باندې څنګه راځي نو لیټ سپوز دلته موږ لیکل کوو چې equal to RAND rand او بیا د هغې نه بعد shift 9 small bracket او shift 0 د هغې سره بیا small bracket بند بیا دا لیکل راغله او اوس دلته دا ما څه کړله سلیکټ کړله کنټرول A سره یا کرسر په تروم سلیکټ کړله او دیس نه کافي او د کافي نه بعد بیا دا بار بار موږ څه کړله پیسټ کړله د هغې نه بعد بیا زه لاړم دلته بټن او بټن کې زموږ سره فرنٹ پریویو دا کمانډس ډسکس کوم چې فرنٹ پریویو مطلب دا دی چې آیا په پیپر باندې ستا لیکل څنګه ښکاري نو هغه به په دې فارمیټ سره ښکاري کلوز سره پریویو څه کېږي دا کلوز کېږي صحیح شوه بیا دا پریویو شارټ کټ کې کنټرول ټول چې واپس په دې سره راځي کلیر بیا د هغې نه بعد چې کوم دی نیکسټ پیج دی صحیح شوه او پریویس پیج دی نو اوس موږ وو چې یو پیج موږ ګورو ګورې نیکسټ پیج اټومیټیکلی بل پیج ته به لاړ شي صحیح شوه پریویس پیج نو واپس په خپل دی بل پیج ته شي دا به راشي شو رولر کلیر شوه نو رولرز آلریډي تاسو ته دغه دی څه کېږي ښکاري کو چېرته نه وي نو د دې نه بیا تاسو څه شئ کولی راوستلی شئ رولر چې کوم دی تاسو بیرته واپس راوستلی شئ بیا کو رولرز راولئ نو د دې مطلب دا دی چې د دې نه د سنې پیراګرافز یا سنې لیکلز د دې مارجن په ترو باندې تاسو څه شئ کولی لیفټ رایټ ته وړلی شئ داسې کلیر شوه واپس راوړي نو بیرته واپس خپل ځای ته بوتللی شي بیا میګنیفایر هم ډسکس کو چې د دې مطلب دا دی چې کرنټلی پریویو کې څه غلطي ته نظر راشي څه ورډز دې غلط لیکلی یا سنټنس کې غلطي وي نو ته څه شي کولی د دې نه دا چیک لرې کې او بیا اټومیټیکلی چې کوم دی هغه ایررز څه شي کولی ریموو کولی شي اوس لیټ سپوز ایز بلاکس دا موږ ایز تل څه کوو دا ترې لرې کوو نو ګوره چینجز پکې بیا ته څه شي کولی په ډاکومنټ کې کولی شي څه ایډیټینګ کې صحیح دا اوس ډاکومنټس کلیر شوه داسې موږ ولیکو نو په دې کې اوس موږ ایډیټینګ شو کولی که چېرته په دې باندې کرسر موجود وي بیا ایډیټینګ نشو کولی هغې نه بعد شرینګ ون پیج نو شرینګ ون پیج تاسو ته ما ویلي چې دا هغه ټایم کې دا خلک یوز کوي که چېرته څه لږ ډېر لیکلي او بل ډاکومنټس دا وختي اوس دیس کې زموږ سره نیکسټ پیج دی صحیح شوه نیکسټ پیج په دې کې اوس دا میګنیفایر دا موږ لرې کوو د نیکسټ پیج کې داسې یو لاین دوه ستا سره وي که نه دې فارمیټ سره او دا ما څه کړله ټوټلي د دې سپړ کې سلیکټ کړله داسې او دا مې لرې کړله ریموو مې کړله صحیح شوه هغې نه بعد زموږ سره اوس ګورو چې زموږ سره پیجز دوه دي کلیر شو اوس دغه دوه لاینز دي زه یم چې دا کم از کم په دې یو ډاکومنټ کې موږ ته څه شي ایډجسټ شي که چېرته موږ شرینګ ون پیج وه مطلب دا چې دا به په دې کې څه شي ضم شي صحیح ده نو زیاتر تاسو چې کله سی وي وغیره جوړوئ نو په هغې کې ستاسو به کار ته زیات راځي بیا ون پیج نارملی دا زموږ سره ون پیج چې کوم دی څه کوي شو کوي ون پیج پریویو چې کوم دی زموږ سره دغه په ون پیج فارم کې به تاته څه کوي شو کوي دغه شان ټو پیجز فارمیټ یې لیکلي ډېر که نه نو بیا به ستا سره په دې پسې بل پیج راځي پیج ویډ فارمز کلیر شوه داسې پلنو ته کنورټ کوي دا لیکل کلیر شوه داسې روټیټ او لینډسکیپ چې کوم موږ ډسکس کړي وو لینډسکیپ فارم کې داسې جوړ کړي یا زوم یوز کېږي 100 او بیا دیس کې موږ زوم ویلو چې زوم مطلب په دې کې لارجسټ زومینګ زموږ سره څونه دی 200 دی نو په دې باندې موږ ویل چې اکثر ایم سی کیوز راځي صحیح شوه نارملی 100 دی کلیر شوه او دلته لاست ون چې کوم دی هغه لیست ون چې کوم دی ته 75% دی نو په دې کلیک کې نو بیا ته واپس نارمل کې نو په دې 100 به کلیک کې سایز موږ ډسکس کړی چې پیج سایز څه شی دی
چې پیج سایز مطلب دا دی چې الریډي ستا پرنټر دی انسټال کړی وي نو دیس کې ستا سره د پیپر کم سایز دی لیګل دی لیټر دی د هر یو کاغذ ځان خپل نیم زی نیم او سایز زی نو کو تعالی لیګل درکړی ته بل لیګل سلیکټ کې که شرط دا سلیکټ نه نو پرنټر به تشي پاڼې روباسي لیکل به بیا نه بیا زموږ سره صرف روټیټ لینډسکیپ کلیر شو کم فارمیټ کې پرنٹ اوټ روباسي په پیپر باندې نو هغه بیا ستا پورې خبره ده خو نارمل او بیسټ چې کم دی زموږ سره هغه څه شی دی هغه زموږ سره روټیټ دی چې په ډاکومنټ کې په پیپرز باندې ښه زبردست ښکاري بیا دا غینه بعد مارجن دی نو مارجن کې هم ته سیټ اپ کولی شي د کرنٹ ډاکومنٹ کلیر شو دای نارمل پوزیشن دی داسې نیرو پوزیشن دی ګوره دا ټیکسټ تاسو یې نه دا پکې ریډیمیډ جوړ دي ماډریټ پوزیشنز دی یا پکې تخپل چینجز کې نو کاسټم مارجن ته ولاړ شي تاسو ته پرون ما ویلو چې تیسیز وغیرہ کې دا ډیر په کار راځي سو کوئی چې لګي برکا کلیر شو دا لیکل دی د ډاکومنٹ سو کوئی د برنه لخته کا لیفټ دی ویسا رائټ دی ویسا نو ټوټلی بیا تاسو دیس کې درته دا ډاکومنٹ شو کیږي نه دا ډاکومنټس د ریویو تاسو ته شو کوي نو دلته ټاپ په دې باندې کلیک کې سیشو ټاپ نه سونه لاندې راوړي یا د ټاپ نه بار وړي ګوري دی فارمیټ سره دا شانتي لیفټ ته سونه وړي ګوري سیشو رائټ سایډ تا یا د لیفټ نه سونه راوړي کلیر شو دی فارمیټ سره دا رنګ رائټ تا کلیک کې ګوري دی فارمیټ سره د رائټ نه لیفټ ته سونه وړي نو ټوټلی ایڈجسټمنټ تاسو کولی شئ بیا ګټر مطلب دا چې هغه ما تاسو ته پرون ډیسکس کړیو چې داسې ګټه فارمیټ ورکو چې دا لیکل چې کوم دی په ګنډلو کې یا په بندیدلو کې بوک دا زموږ سره رانشي نو دا بیا ټاپ نه پیډ فارم هم شي جوړولې ټاپ نه کوي کلیر شو لیفټ فارم هم شي جوړولې صحیح ده داسې فارمیټس په دې باندې تاسو کې اپلای کولی شئ په هول ډاکومنټس باندې یا په کرنٹ ډاکومنټس باندې کلیر شو په یو پیج دیس پرنٹ فارورډ کلیر شو یو سلیکټ کې ته چې په یو سلیکټ کم یا په هول څونه لیکلي په ټولي سلیکټ کې صحیح شو دیس نه بیا سو لګي اوکې نو چې کله اوکې ولګي سیټ اپ بتاته دلته شي اپلای شي بیا دا غینه بعد آپشن دی نو آپشن کې موږ ویل چې دلته مونږه ټیب سپیس وغیرہ دا یوز کو کنه په پریویو کې د دې آپشن نه مونږه دا څه کولای یوز کولای شو سلته ټیب مونږه پریس کو کنه او بیا میګنیفایر تر لګوره ټیبس دلته ټیب چې کم دی تاسو کې داسې کلیک کوي هغه نشانات براشي سپیس ووي هغه نشانات به تاسو ته شو کوي اوس هر څه دی سیټ اپ دی وکړو نو بیا به څه راشي فرنٹ ته کله چې فرنٹ ته رالی دا خو سیټ اپ کو د خپل ډاکومنټس کنه صرف اوکې به وي دلته نور خدا کمانډز موږ ډیسکس کړي په سیکنډ لیکچر کې نو چې تاسو سره اوس پرنټي نو علاوه ستا ډاکومنټس په بیا په پیپر فارم باندې سکیږي کنورټ کیږي دا غینه بعد بیا راځو زموږ سره پیپر کلیر شو پریفیر نو باغی کې فرست اف آل زموږ سره څه شی ډاکومنټ پراپرټیز دا کلیر شو چې پراپرټیز څه ته وایي نو پراپرټیز زیات تر چې کم دی هر یو کس چې کم دی د خپل ډاکومنټ پراپرټیز جوړولې شي په دې کې خپل اتر نیمز چې چا څه لیکلي لاینز پکې لیکلی شي ټوټلی د ډیټا معلومات پکې د خپل ډاکومنټ څه شي کولی لیکلی شي بیا کو هغه چېرته لاړ شي نو خپل پراپرټیز چې کم دی څه شي کولی کتلی شي چې هغه چینجز کړي هغه ته بیا پته لګي نو بیا به راشي پریفیر او په هغې کې بیا پراپرټیز په دې به کلیک کړي نو پراپرټیز کې زموږ سره آتر نیم لیټ سپوز څه شی دی ته دی سافټویر چې کوم دی سهیل احمد دی نو دا یې بای ډیفالټ راواغسته نو ته پکې خپل نیم ولیکه زموږ سره اسد الله صحیح شوه اسد الله دا نیمز دی ټایټل د څه شی دی لیټ سپوز اپلیکیشنز دی صحیح ده ټایټل ستاسو دی اپلیکیشن دی صحیح شوه تیس کې بیا کلیک ولګې ټایټل چې کوم دی زموږ سره څه شی هم لیکلی دی یا سبجیکټ کې اپلیکیشن دی یا نوټس دی څه شی ولا دی تا ورکړی دی که نه لیټ سپوز اپلیکیشن دی صحیح ده اپلیکیشن صحیح شو بیا د هغې نه بعد سبجیکټ کې زموږ سره ایس سی اے مونږ ورکړی دی سوپا کوچنګ اکیډمي کی ورډس څه شی دی کلیر شوه ریزرو ورډس سمثینګ ورکړي چې ته خپل مینینګ اخیستلی شي لیټ سپوز ډبلیو ډبلیو شو کیټیګریز کې دلته لیټ سپوز څه شی تاسو پړاوئ یا څه شی کیږي نو لیټ سپوز سافټویر شو کلیر شوه
داسې موږ پکې کیټګریز کې خپل منشن کو چې سافټویر پلس هارډویر صحیح شوه دا شیزونه موږ دلته څه کوو دا دلته پړاو صحیح ده سټیټس کې ورته ځان نه سوار کا کلیر شو ډي ډي شو او کمنټس مطلب دا چې ځان ته څه ولیکي خپل کانټیکټ نمبر پکې ولیکي یا ما څه ایررز وغیره کړي نو زما سره په دې نمبر باندې رابطه کوئ نو ټوټلی دا پراپرټیز تاسو څه کوي د دې نه فیل کوي کلیر شو او بیا راشي دلته دا سیو کی کلیر شو نو ستا په پراپرټیز کې دا on the insert tabs کلیر شو د نیم ورکی سی وی بی لیټ سپوز دی نیم زموږ سره سی وی بی شو صحیح ده اوس اني ټایم چې کوم دی ته ستا به الریډي په دې ډاکومنټ کې دا پراپرټیز سي پرته وي اوس دې کتلی شي دا کلوز کې نو دا به ستا سره بیا څه کېږي راځي به بیا د هغې نه بعد لاړ شي اوپن په ترو موږ دا بیته کتلی شو چې اوپن او اوپن کې واپس زموږ سره ډاکومنټ په کوم ځای کې دا کو په ډاکومنټ کې دی که نه آل فایل باندې کلیک کو دلته صحیح شوه آل فایل صحیح شو آل فایل آل ډاکومنټ قرآن لیکل ورډ ډاکومنټ صحیح ده سی وی بی دا دی صحیح شو دا موږ دلته څه کو اوپن صحیح شو سی وی بی زموږ سره اوپن شو دا دی موجود دی نو اوس کرنټلی لاړ شي دلته د رایټ نیم په پراپرټیز باندې څه شي کولی کتلی شي نو ستا ډیټا به دلته موجود پرته وي صحیح ده د هغې نه بعد بیا زو بټنز او بټن کې چې کوم دی زموږ سره انسپیکټ ډاکومنټ کلیر شو انسپیکټ مطلب دا چې آیا دا ډاکومنټس جوړ کړی دی او بیا بیرته راشي دا به اپلای کړي دا کمانډس نو چې چا څه چینجز کړي هغه چینجز به تا ته بیا څه کېږي شو کېږي اوس فار ایگزامپل دیس کې زه انزرټ ټیب دا سلیکټ کما او دې له ما څه ورکړی یو کمنټس مې ورکړی کمنټ دلته رالمه کمنټ مطلب څه شی دی چې د ورډز ډسکرپشن یا انټرپریټیشن په مونږ کولی شو مزید یو ورډ ایکسپلین کولی شو په دې مې کلیک کوم نو اوس دلته مونږ لیټس سپوز لیکل وغیره وکړه صحیح شو دا لیکل مې په وکړه چې انزرټ ټیب د صرف فار یوز کېږي مووینګ ا ټیکسټ کلیر شو چې د دې په تھرو ټیکسټ موو کوو بیا زه لاړم او دلته ما څه وکړه پریفیر او انسپیکټ داسې ډاکومنټ په دې مې کلیک کوم دلته به بیا څه ولګي یس ولګي نو د یس نه بعد به بیا انسپیکټ دا به کلیک کړي کلیر شو نو اوس به تا د سرچینګ وکړي کلیر شو چې ستا ډاکومنټس کې دلته ډاکومنټ پراپرټیز پکې جوړه شوې ده پرسنل انفارمیشن دي لیکلي او بل دې څه کړی کمنټ وغیره دي چې کوم تا څه کړي دي یوز کړي دي نو دلته تا ته بیا څه کېږي تا شو کېږي بیا د هغې نه بعد واپس لاړ شه دلته بټن او بټن کې چې کوم دی بیا زموږ سره پریفیر او پریفیر کې انکریپټ ډاکومنټ کلیر شو انکریپټ مطلب څه شی دی چې د دې په تھرو باندې ته خپل ډاکومنټ پروټیکټ کولی شي لکه چې څوک پکې چینجز نه کوي پاسورډ ورته ورکولی شي اوس دا انکریپټ کلیر شو انکریپټ د کلیک کو پاسورډ لیټس سپوز WWS پاسورډ ما ورکو WWS پاسورډ او بیا WWS دلته نه مې څه ورکو پاسورډ ورکو اوکې نو اوس بهته ریډ کولی شي صحیح شوه کنټرول اس نو اوس چې کوم دی دا ډاکومنټ چې کوم دی په دې باندې مونږه پاسورډ څه کو اپلای کو نو بیا واپس لاړ شه دلته پریفیر او بیا انکریپټ ډاکومنټ دلته اوکې نه دی والی شوی اوکې نو چې اوکې ووې صحیح شوه اگین تا ته کار کوي کنټرول ان کا یو نیو ډاکومنټ کولاو کا صحیح ده او په هغې کې بیا راشه دلته نه څه وکړه پریفیر انکریپټ ډاکومنټ صحیح شوه انکریپټ ډاکومنټس نو هغې ته پاسورډ ورکړه لیټس سپوز WW او بیا د هغې نه بعد اوکې بیا WW او بیا څه ولګوه اوکې اوس دې کې لیکل کوو دا به تاسو ته لیکل نه کوي او دا یې موږ ته څه کوي دا سافټویر څه مسله ده یا دلته به راشو که نه ویو او ویو کې چې کوم دی دلته زموږ سره پاسورډ چې کوم دی هم دلته زموږ سره موجود دی چې په کومه مینو کې دی را روان دي مخکې اکسل کې هم شته دی او دلته هم و
صحیح ده. نو اوس دا مونږ سیو کو لیټ سپوز کنټرول اس سره دا مونږ څه کو سیو کو دې له نیمز ورکو ډي ډي نیمز ورکو او دا زموږ سره څه شو سیو شو. نو اوس چې کله سیو شي نو بیا هم پکې زموږ سره څه کېږي لیکل کېږي. نو تاسو به څه وکئ چې دا به د نورو سیسټم به اوس امپلیمنٹ کړئ بیا به پکې لیکل نه کېږي. کلیر شوه. انکریپټ به شي. نه انکریپټ مطلب دا چې دې ته موږ پاسورډ ورکړو خو دا نه ایکسپټ کوي. صحیح صحیح ده. نو بیا به څه ولګي دلته نه اوکې دغه پاسورډ دې ورکړی دی نو تا ته به بیا لیکل نه کېږي.